افغان کډوال خپل هیوا ته تشلاست او په ساخت وزيات کې ګرځول کیږي د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو لایکمیشنری وايي پاکستان کې مشت افغان کډوال په داسې حال کې وسل کېږي چې افغانستان کې سرپرنا نه لري او نه هم جيب کې پیسې د افغان کډوالو د ويسلو په پا دوام پاکستان روسا ل څلور سو زرو زیات افغان کډوال هیوا ته ستنې کړي پختنی دادي ل افغان کډوالو سره د سخ چلند پټا راپورونه سمره اندیښنه ون کړي او په هیات کې د سول جمی او سرپنا په نشټون به بشري ناورین احتمال ل سمره پیاو لې چې سلام سلمې شه زه خ라이دم دا همدې ورته موضوعاتو د سپړنې او چلنې په دفق سره په بلجیم هیواد کې د پی ټی ام غړی او تاریخ په خغلې نذیف الله نه حضرت سره ملم ده کغلې نه زه ډېر مننه چې زمک بلنه مومنه لاو په پروګرام کې سره غډونول شي کی اجازه راکړي او په پښتنه هم دا پروګرام پهلکم فکر کوي افغان کډوالو سره د پاکستاني په ورستي سخت چلند روپ تړاو باندې خبردون کړه رپورونه څمره اندیښمنوون کړي نو تاسره ټول معلومات دا چې نړیواله ټولنه په افغانانو باندې مهربانه نه و د ټول کلونو کې د 300 کلونو چې 14 ټول نه هغه استبداد فيه په هر ملت باندې شو باید دغه ازيات په افغانانو باندې شو ټول نړی پویږي چې په افغانستان کې ډېر وګدې جګړه او په افغانستان کې فخر په افغانستان کې بیکاری په افغانستان کې ظلم دا ټول هغه مسایل او چې باید نړیواله ټولنه دې ته توجه کړي دې ټول سره سره تقریبا سلور سو زر افغانانو په زور شړل د پاکستان په پا داسې حالت کې چې په افغانستان کې اقتصادي حالت خنده ده، صحی حالت خنده ده، اجتماعي حالت خنده ده، مکتبونو حالت بد ده، وطن تقریبا یو ډول اجتماعي بحران کې ژوند کوي، او د بل خلونه ژمه را روان دي، په ځم کې د ستر دش سخت شرایط دي. او ټول په افغانستان کې ډېر سختي ولی سختي ځکه هغه امکانات ور سره مخابله وشي هغه نشي مثلا په نورو ودو کې غازند بغد نور د انرژي وسایل دي چې خلک تنه استفاده کوي په افغانستان کې دایم نم نشته په داس حالاتو کې د سلور سوازرو مهاجرو شړل د پاکستان نه د فقرت کې یو د جګړې اعلان دی په انسانيت باندې په خوانان باندې او بل اخر یو ظلم دی په انسان باندې نو په منطقي له غاز هیڅ دلیل د لپاره نشي پیدا کېدلی چې دا تاوجي شي چې دوی مجبور یا فرضي عادت دي ضرورتو چې دا ابوشړي صرف دغه د انسانیا سره دښمنی د فنانو سره دښمنی او زدي انساني کراکټر او روحيه د دې باید شو چې دا فنانو په دغه سر نوښت پاکستان نښتک نو ښاګه له وځل څخه نشي تاسو هم ورته اشاره درلودله افغان کډوال په سخت وضعیت کې له پاکستان څخه وېستل کېږي په کور دننه هم هغه څه لازمه دا ورته هغه مناسب واړوند امکانات ورته نشته نو فکر کوي د بشري ناورین احتمال څومره ده هوا پر سړیدو ده دغه عملان بشري ناورین پایل ده کله چې ته پويږې چې اوسوک ول ویږي په مصیبت کې یا اور کې ول ویږي سوځي کورنلری ندوړنلری نو دکټرنلری نور امکانات ورته نشته او ته وایي چې زب بشر دوستي ز د انسانانو سره مرسته کوم ز سول کوم ز د فنانو سره خکم نو دا ته دروغ وایي دا دروغ ټول دنیا تخکاره شو او ټول فنانم په دې پوه شم هغه ذہنیت چې په خامو وجود وو د پاکستان فاسده اداري او د ایسای او د ارمی پېرتباتباندی اغانن اغو خپل ثابت ک چې دوی زده انساني کریکٹر لري او ثبوت دې د غفنان چې اوس پکړه وخت خا نو خا خلک نه ز فکر کوي ولي نه لویوال بن سټونه بده برخه کې غز شي لازم ده پر پاکستانی پوز فشار نه راوړي او د چاري مخنیوي ولي نه کوي حالات لا لوړاندې د بشري ناورین په تړاو خاري ګلګری ملتون په دې برخه کې روانه بسټونه هم اندخني سرګندوی خواملن هیڅ نه لیدل کیږي عملاً تاسو ګورئ چې ملګری ملتونه د سترو قدرتو قدرتونو په واکې دي ستر قدرتونو فیصله کوي چې ملګری ملتونه څوک نو په دې لږه ځباندي ستر قدرتونو د غوړس په افغانستان راوستل او نه په غزه باندې هم راوستل تاسو ټول ګورئ چې ټول انساني معیارونه چې هغه باید احترام وو شي یعنی بشريت ته احترام وو شي انساني مقام ته احترام وو شي اطفالو ته ترا موشي خزو ته او مظلوم باندې باید زه وسه ولشي هغه نشته عملن ولی سازمانونه نشته شخصیتونه نشته کانفرنسونه نشته بیانیه نشته ټول ساينس ته ولی عملن نتایج معکوس دي نوزکه خلق ورورو به باورکی خلک فکر کوي چې دغه څه چې دوی وای دوی په خپل دي عقیده نه لري که عقیده درلودله اول باید په خپل پی عمل کړي نو در ډېر یو بد بحراني حالت هم د باور اعتماد نو هم فنزنانو باندې د لوت فور هم کولای او بحرانه خنو ښاګلنه زړه تاسو فکر کوی چې اصلن پاکستان 48 سل ترڅو پوره دسی یو اقدام باندې لاس پوری کړی لاته غری سر مبارزه او کډ اقتصادي پیوړتیا او کوم بل هغه بهانه ده چې دوی بلخره پليټکي افغان کډوال باید خپل هیواد ووښړي زبې دا موضوع یو څه تفصيل وسېړم په 1900 سل وخل کال کې هنده مستقلی شو پاکستان هم مستقلی شو اما پاکستان بیرته د اسلام د نام ملان دی د مسلملي ګوند د نام ملان دی بیرته د انګریزي استخباراتو ته تسلیم شو داوی د کنټرول لاندې راغ او دلته دوی یو نظامی حلقه جوړ کړل چې دغه نظامی حلقه ټول پاکستان واک د دوی په لاس کې چې ته اوسه پوره ده دوی یو سیستم داسې جوړ کړ چې هر څه دوی وکی ولی مسولیت دوی ونهخلي مثلا دوی کله چې واکو ورک نه निजामيان او تنه निजामيان کله چې پوسو چې یو غیر قانوني کار وایډ وکي نو دی به کړه تا وکړه او پس دا غینه به هغه څه چې دوی کول هغه په هیڅ قانون کې نه نړیوال قانون کې موجود وو او نه به په دې مراويج قوانين کې موجود وو مثلا یحیی خان په وخت کې تاسو ول چې بنگلاديش و دا شو د بنگلاديش انتخابات به و نه منل بنگلاديش کې علصر مجیب الرحمن انتخاب شو رایوی ډاکټریا دغه ولې دوی د کودتا په ذریعہ باندې دغه سره برخرد وکړ لغکر ویل او بل اخر کوشش وکړي چې دغه منتخب حکومت چې د موجيب الرحمن په مشرۍ باندې جوړ و دلته منځ یوسي اما آلته خلک راپورته شو دوی ناکام کړل دوی لغکر ټوله اسیر شولې باندېان شول او بل اخر خپل مستقل بنگلاديش جوړ شو دی خوته په پا، پا غربي پاکستان کې اوس ورته وای دلته اينه کړ دوی څو ځله دا, دا کړه د مثلا کله چې د بوتو حکومت د انګريز د سیاستونو مخالفت موقف کې واقع شو د یو وشه او, او بل اخر حکومت د دستې نظامیان ته ورکش هغه اصول سو هم نه پیژندل اوس حالت د څرګې چې پاکستان خلک هیڅ نظامي حکومت نشي منل ټول په ضد ولرډ د یو نووي فرمول جوړ کړ نووي فرمول دا څه کوي چې ماقت حکومت جوړک دغه کاکر निजामيانو راوستو حکومت اورا سو چې په د باندې دغه غیر قانوني کار و ما څنګه د پاکستان خلک خوشاله نه دي چې افغانان په دغه شکل باندې وځي د دوه ملتونو په منځ کې کینه پیدا شي نفرت پیدا شي خوشاله نه دي تاسو اکثره ګوندونه چې پښتنه وکی اغه دغه ظلم چې په افغانانو باندې کې د مخالف دي ولی واکه نشته نه منتخب حکومت شته نه شورا شته او نه داس یو اورګان شته چې خلک خپل اراده وخی یعنی عملا د پاکستان خلک د خپل ملی ارادې نه محروم دي وخت نه لري وخت پوز درځي دا پوز هم بیا څوک تکلاده چې هم هیڅ مسؤلیت نه لري یغوی زموږه اقا ترغاله دغه کورونا زکوم نه ټول د لاس خلاص نو په دې حساب باندې دا, دا یو غیر قانوني پروسه ده یو غیر قانوني حالت یو استبدادي نظام ده چې निजामيان او د ملکي عنصر په وساله باندې جوړ کړه ده او دغه تراژيدي لامل ست کړی او دلته استعمار غوړي چې په سیمه کې نوی جنگونه نوی نوې اور بلکې او دغه نوی اور د بلولو د پرند زاميان او دغه کاکړ فرمول راوخته کړه ده چې دا به هم نتیجه ونه لري ځکه نن خلک ټول په یي میډیا ټولته حقایق بیانوي نو په دې خطر باندې زه یقین لرم چې دا ګټه به هم نه خا نو کاغلی نه څه پاکستان سره یو څلکی دن کې افغان کډوال کبو هلت یو پراخه قوي بشري قوه هم غناله شو زکه خورا جات نفوس ته فکر کوي پایل بي پاکستان ته سيوي پاکستان به دغه سخت اقتصادي شرایطو کې افغان کډوالو لښته مجلس رشي مخامخ فکر کوي پایل بي سيوي ورته پایلو باندې هغه حکومت فکر ته یا تشويش پیدا کوي چې خلکو پوری مربوط دي چې خلکو ټاکلې هغه حکومت خلکو نه ټاکلې په خلکو پوری مربوط نه دي د دوی سيماري تاخد فرمان امده کوي هغه ته هیڅ ارزښنه نه لري ولې دا زور خلکو ته ورزي د پاکستان خلک بفران د داخندي دي د پاکستان خلک دغه اقتصادي بفران کیدی مالي بفران کیدی د بوري قیمت د برق قیمت نور قیمتونه لوړ دي د کالدار قیمت را لیدلای دی عاملا خلک اقتصادي اور کې سوځي په بهرن کې دي ولی حکومت هیڅ د مسولیت نه احساسي صرف هغه وظیفه چې استعمار ورکوړي چې افنان وباسي هغه صرف تراسي نو دا روخ حقیقت ها نو کیپبل اوسنه باندې هم وګړي واغه په کوردننه دی کډوالو زې پر زې کېدنه یا مشتیدنه ده فکر کوي د کډوالو د خندیتوب او د بیا مشتیدنې په برخه کې څډوله څو تارکی دا څډول یو ملي میکانيزم تارکی دا تر څو پر دغه لوښمیر افغان رسنیدونکو د کورونو خوندن شوی هم بیا دلې مشتدنه تر سره شي نو خو عملا د جوش او خروش د افغانانو وینم د اساس تمیزونکو وینم نور تلویزیونو کې چې پر دېر خوشحالی باندې خلک د خپل ماجر استقبالي دوی مشکلات را فکېږي دوی تر د داسې روحي ورکولکې چستاسو ټول مشکلات به حل شي تاسو ته شوشم کوي تاسو خپل کور تر غلې یاست دی دا یو ملی روحي ده تبد نورم کوي ټول افغانان باید دوی په کې ونيسي ټول افغانان باید خپل ډوډۍ د دو دوی سره نیمه کوي ټول افغانان باید د دې مشکلاتو ته توجه وکړي په افغانستان کې اوسه افغانان چې مستعدي څخه بل ډول دی د وسره نیمه کی او د وسره رمسته وکي چې دا درد کم هیڅ نو دا پروسه را ونه ده زور ناراضي ها هغله نه زدکه په دی وی روسي په څنۍ په توګه باندې دی پاکستان سره دی اړیکو طالب باندې هم را ته وضاحت را کړی فکر کوي بل پاکستان سره خو به ډې برخه کې زیات کشمیر کښونه شته د کډوالو په برخه کې د سوداګری په برخه کې وخت نه وخت هغه تجارتی دروازې هم تړل کیږي نو هغه وړاندې چې تاسو یې لري د دې دوالو د دې دوه غوند یو هوادونو هغه داړې کوراتلونکې بڅوي دارو خانه دغه ټول کارونه چې کیږي دا نړیوال سر طاقتونه کې استمادي طاقتونه کې چې په ډول تا حکم یا اوسم دغو استخبارات حکومت کې په افغانستان کې استخباراتي جګړه ختم نه ده په سیمه کې استخباراتي جګړه ده دا ټول استخبارات تنظیمی په خوابط یی تاسو داسې افسران یو یونیفورم نیدنن د ګری سره د لونګي سره سړی سر سر نه بلې انګریزي نو په دې له غسباندی دوی لوی پلانونه لري د افغانستان او د سیمې د خلکو د ځپلو د لپاره اما خواله دا چې خلک ټول خبر دي چې بيڅکی پاینده کی سپلانونه لري سپلانون سپروګرامونه لري نو اما ذہنیت دې ته تیار ده چې تا د سر مقابله وکړي او څنګه د اساس او تلویزیون نور تلویزیونونه چې دغه روحیه ملی روحیه خلکو ته ورکې د افغانستان سره مینا خلکو ته ورکې د افغانستان د تاریخ سره مینا خلکو ته ورکې د خلکو سره مینا توزیږي خلکو ته او د انسانيت سره نږدېواله ورته کوي بیانې نو دا پخپله لوی کار ده چې کوي او زه یقین لرم چې دغه مصیبت چې سر خوذرتونه غواړي چې راي وولي په افغانانو باندې د دې سره به د مقابله توان په سیمه کې د خلکو لخوا موجود خ حق لري نه زه پدیر بخنه سره پختنه وختل گرشي باید ما په لومړی کې پختلی وای فکر کوي ولسم مسولیتونه چې دي دینان غوونه دي بحرانونو پرمحل باندې حکومت د خپل چارو سربېره ولست هم مسولیتونه راجدي کوم ځانګړي تګلارې او کړنشتې چې بلاخره ولست په دې برخه کې غزمن واقع شي او دېسته بحران د کمول په برخه کې خپل مسولیت ادا کړي ولست مهمه ځاځه چې اول یو معیار وټا کې سیاست اګه څوک چې افغانستان مېني د افغانستان دفاع کې د افغانستان تاریخ نه دفاع کې هغه حق لري چې وایي چې مونږه سیاست کوو د افغانستان لپاره اګه څوک چې افغانستان نه مېني د خوراستان چې ویږي د نور هیوادو ګډا گیان دي دغه وی لکید اګه به خلک تشخيص کړي او ځنه لري نو دلته د افغانستان سره مینه د وطن سره مینه هو بل <سؤال> وطن مینه ایمان دا دا مینا ک چې ته خلکو کې پیدا شي دغه مینا خلک متحد کوي سره نږدې کوي نو دغه مینا بافقوي شي دوی سره نږدې شي او د وحدت 탄 په هیڅ باندې دغه ټول مصیبتونه چې د استعمار له خوا په دې څلو کې راغلی او سم لا موجود دي د دو دوی استخبارات د کرونا کې د دې سره مقابله وکي د امکانات فوتا او د پوهه هم موجوده ده د شعور هم اوس ان کشف کړي خګل نه سات ډېر ډېر مننه کومه بچي افو پروگرام سره غټنوال شوی مننه <سؤال> سات ډېر کول تاسو څنګه ډېر ډېر مننه د افغان کډوالو د شته بهرانه طلبه دي مو د تاریخ په بلجیم هیات کې د پی ټ ایم لغړی خګل او سات نحذت الله نذفل الله نحذت سره خبرې درلودلې تر بلې دیخ پرونی چې بیا زه خړل تاسو بدرن حضور کې زره هم تاسف لایو بخښنه خوښ سپرم الله مول چه چره